دې چم کې مشمارین د وی شتیش کسانو کونډې چولې دي چې لړ مینان راځي نو چې غرب چونه په توحید آباد کې د مون خوا کې نیولي یو ځای بل ځای د جماعت نه ادر ورودر غل ته به غل وایو ساز ته به ساز وایو چور ته به چور وایو یو خبره چې حلاله حلاله بی چې آرامه آرامه بی په هغې به څوک خفه کېږي نه د یو که چېرې تا سره دلیل چا سره وي چې حلاله را نو دا زه بیا څه کومه 3 میټرې 4 زمونږ لګېدلي دي بس غرب به تې وباسم ولې دا زه داسې خیراتونه کومه ما ته وښیې که د کوړي د مدرسې پات وای که د کراچۍ د مدرسې د پات وای که د دیوبنیانو پات وای که د اهل حدیثو پات وای که د شیعګانو پات وای که چېرته د اهل سنت والجماعت پات وای او هغوی وایي چې موږ یې ذمهوار یو دا سیز حلال دی نو وروره زه به ړومبی یم دا 3-4 میټران چې زه چلومه دا د خیراتونه مثال کوم خو غرب به وباسو تي که نه نه وروره د بچی خېټه ته چې حلالا وړی لاړه حلال رزق لاړو احتیاط پکې مونږ خو کیسه کوو چې امام پلانکې او امام ابو حنیفه رحمت الله علیه او پلار یې داسې و هغه چې کوم دی نو یو سیو را روانو په اوبو کې و د هغې نه یې چک کړی و بیا ورسره غم او مالک پسې ګرځېدو او چې دی نو داسې چلو د حلالو د حرامو او بیا څلوېښت ورځې چې دی نو ځان ساتو چېره دا زما خېټه کې به دا حرامي دا خبرې زما او ستا دپاره هم دي پکار دا دي چې زما او ستا د خېټې ته نوړی حلاله لاړه زما او ستا د بچي خېټې ته نوړی حلاله لاړه نو د دې بچي تربیت په خپله جوړ دی سم دی نو پردی خبرې او غیبتونه د یو بل پسې لګیا کېده د دې نه وتل پکار دي بلکې تربیت طرف ته د اولادو د بچو جوړېدو طرف ته مخه پکار ده چې دا بچی جوړ شي دا بچی به مال او تاله صدقې جاریه که دی جوړ شو او که دی ناجوړه شو نو دی به زما او ستا جایداد والوځي دی به زما او ستا پټکې والوځي دی به زما او ستا عزت والوځي